بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام جرم و سزا کی ہر کلی گرانو کتون کو دا سی اورز بنی چی پا کم اورز باندے دا مرک پا حقلا دا جنگ جگڑ پا حقلا او دا جائیداد پا تنازیہ باندے دا شخڑ پا اڑا خبرو نن رپورٹ کی گی نن ہم پا نوخار کی موجود یو دا نوخار خیشگی علاقہ دا پا خیشگو کے تیر اورزو کے یو وکیل شوکت خان دا جائیداد پا تنازیہ باندے مڑکل شوے دے آغا سرا دا خپل خزی وجلی شوے دے دا غی تر منزا دا جائیداد تنازیہ را روان وا دا تیر شلو کال راسی پائے کے جرگے ہم شوے وے پائے کے فیصلے ہم شوے وے خوبیا ہم دا غا فیصلو او دا جرگو باوجود نوبت دے ترالو چی دو کسان پکے او وجلی شو پا دا غا خبری باکو چی دا غا کم جگڑ شوے دا دا دی وجوہات سو سو جوا چی دا غا فیصلے نوے منلے شوے سو جوا چی دا غا جرگے ترو سپوری ندی کامیابی شوے چی زمون مسئلے حل کی پولیس چرتا دے ڈی آر سی چرتا دا چی چرتا کی دا مسئلے حل کی گی پا دے کی کم کم زی کی زمونگا کوتا ہے دی زمونگا دلتا کی کلتور سرے اور دزمکو پا سر وائن دا جگڑی والی کی گی دا زوبا دا شوکت خان فیملی سر با ہم خبر آتی کوم پولیس سر با ہم خبر آتی کوم او آغا یو وکیلو دا وکیلانو موقف پا ہم علو چی پا داغ عدالتونو کی کلا دزمکو کیسو نرازیات ترکمو پوری جاری وی پا عدالتونو باندے برڈن سمرہ دے خلق بیا ولی مجبور شی چی رازی او جنگ جگڑے گئی پا دے باندے با خبر آتی کوم مونگ سرو سی گران کتون کو دا وقت دا نوخار پا خیشکو علاقہ کی موجود یو دا شوکت مرحوم حجرہ دا او دا غیر اور گوہر علی ایڈوکیٹ را سر موجود دے دا غیر پا حوالہ پا سر خبری کو گوہر سیب دارا تو وی چی دا سوا کیا و دا مرک چاو کو دا کسان سو کو دا سد وجی دا تنازیہ شروع شوی و دا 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 شوکت سیبرورم گوہر علی زمان نم دے ایڈوکیٹ زب پیخور کی وکالت کو ما زمان دا رور شوکت علی مرحوم پا ڈسٹرک کورٹ نوشیرا وکیل لے دے دا کم کسان چکم دی دا عرفان زفر وغیرہ والد سید غلام دا دی دا فیملی دا زمانگا لگلر تر بران دے دا دی او زمانگ پا منس کے دا زمانکی یا دا غد او ڈسپیوٹ دے او اگر دزمه که باره که داسی دیسپیوٹ دی چی دیوی تا سر زیاده دا منگ سر کمه دا فاقی بانده جرگه و شوی اگر جرگه چه کم ده نو فیصله شوی منگ اگر سر کچ مچو کو دی سر زیاده و منگ سر کمه و خبر فیصله شوا پا قرآن بانده فیلاس که خودو شو او خبر فیصله شوا دینا پس بلا بیا دیو دیسپیوٹ کریئیٹ کو چه نا زمانگا استاسو دا نیکر رو رو زمانگ دا نیکر رو رو دوالا چو رونو و دا دی دا درم رو چه کمو آغا میراد شو و دا آغا میراد نیم ستاسو کیگی و نیم زمانگ کیگی منگ ورتوی چه ٹک دا کستاسو کیگی منگ هر وقت تیاری و منگ درکو خو نا قانون دیل ورکی دا غشه او نا شریعت ورکی زکا چه دا دی دا نیکر پلار مخی ملو زمانگ دا نیکا پلار رستو نو چه کم رستو مرشی نو آغا میراس که آغا روارتا حساب ملوشی او آغا دا روارت زوی تا بیا نمیلوی نو دا دیل احسر بیام زمان پلار اترو نو دا حمتو کو او دیسر احسانو کو پینزم رو ریو گنلو او دوی لے بیا اس پینزم ایسا ورکانو زمان پلار اترو نو سلور کسانو او دا دی پلار چهو نو یو کسو نو دی لے بیا پینزم ایسا پا دی میراس کے اگرانالا آگے ورکا دی پا خپل ایسا کے کور جوڑ کو زمانگ خپل ایسا کے خپل دغا کو زراد کو زریز مکوا دا تقریباً دولت دیال اسکالا اوشو زاگے چھ منگا انتقالو نم کردی دی دیم شپس شوے دی منگ پسیم شوے دی منگ سرخ پل قبضا وادی سرخ پل قبضا دی اسم کورونا پی جوڑ کردی پا کیو سیگی او سی بلا مسئلہ بیا دا جوڑا کا چیر دا دا منگ نیم کیگی زکا چی نکو دا دیم نکو زمانگم نکو نو نیم پا نیم کیگی منگو تینا قانون باو گوری شریعت باو گوری دی فتوی مروڑی قانون مکتو دا دی نکی دا وی نا زمان کیگی زمانگا اقل منگ تداوی چی دا کیگی لکا ظالمانو ظلم کو لینگریبرز دی سینزور دی من خو تعلیم افتا خلقی و قلب مو پلاس کیا چول نمو دست کرده دی نمو دست پیگو نو زمان کشران پا دی پیگی منگ دا امن لار اختیار کن منگا آغاز مکا زمان چه کم دادی شڑکا او سم شڑا پرتا دا زمان مکا شڑا پرتا دا دا دی ایکی کورو ندی منگ سا نوی و نقصان خو منگ تا دی او داغی باوجودم زمان دا رور چک دی شوکتری مرحوم دی خپل زنانا کور والی زن سرک
او جنازې لتل حمزه رشکه چې د خېش کو میره ده پاغه کې زمونږه ترور وفات شو او د مور د تر لور وا هغه جنازې لدیتل تش تور د سره یې سمو دیو ته پلار کې کې ناسته هغه مو وشتو او دغه خزه مو وشته نو دا ډیر بے پختو کار کړی دی کمزورې کار نو دې سلسله کې مونږ په دې باندې بیا رپورټ هم وکړو ایف آی آر مو پی وکړو اوس مونږ حکومت ته پرېښی ده چې حکومت هر څه کوي مونږ څه نه کوو مونږ خپل په وخت تېره خو دی اوس هم دا روانې کوي او کله یو ځای کې دغه کوي بل ځای کې کوي او دنګ د تنګولو کوشش کوي قتل نفس بیا هم دمکیانی درګه دمکې کوي او لګیا دي او دې زیاتې کوي او دغه کوي چې موږ منور ملکو پکې بنور موږ زمنګ چاته ورونه ډبوي چاته سکی نو دا زیاتې کوي نو موږ په دې باندې ډېر دغه حکومت ته فریاد کوو نو زمونږ حکومت ته فریاد دی نور خو موږ ټوپک والا خو نه چې ټوپک راوالو دوی سره مقابله وکړو نو زما ورور صرف او صرف په دې شي باندې تلل دی چېرته د موږ نور د تره زامن دوی سره خوا کې دوه کور دي نو دې کله وردی وای تاسو کربه درځم وای ته وای کله هغې په جو گیا ته نه پرېږدي کله اوبه بندوي ورته نو چې دی به هغې تنګول کوي دی ورسره جګړې وکړي هغې هم ډزې وکړي دی هم پرې ډزې وکړي ما ورور صرف دغه ګناه وه چې هغې له بیا ضمانت وکړو هغه تره زامنو له بیا ضمانت وکړو وی چې دی هلته کینولې دی او بس د دوی له ضمانت وکړي او دستي راشي نو چې دا لیګل سایډ باندې موږ یریږو چې دا ولا ختم کړو دا موږ صرف او صرف دغه ګناه وه نور څه ګناه نشته دا څومره ځمکه په څومره ځمکه دا لانجه ده ټوله ځمکه تقریبا یولس دولس جربه ده او هغه چې کوم ده د دې پکې ټوټل خپل پنځه کانال رسی هغه پنځه کانال کې پنځه میسه ده نو دا پنځه چاړو نیمه دی والی نو پنځه کانال دی نور والی نو موږ ورته وی خیر دی زموږ د ځمکه واخلې خدا خبره فیصله کې دې مشرانو دا چې اوس بیا جرګه روانه وه د جرګې دوران کې دې دا کار وکړو جرګې وویل چې موږ له اختیار راکې چې موږ فیصله کوو موږ ته مکمل اختیار ده چې څه فیصله موږ کوم ته منظور ده د هغې باوجود هم دې جرګې ته هم نه دي کتلې او هغې او د هغې باوجود هم راله دی وته کېناسته او وی ویشته د دې نه مخکې پکې جرګې شوې وې څلور جرګې په دې کې شوې وې څلورو جرګو نه دي تښتېدلې د دوه ځله مخکې جرګې شوې په قرآن لاس کې فیصله شوې وه بیا د دین وروسته بیا د وجرګې نور یو شوی نه دی وتختې دا بیا بل درې یعنی دا پنځمه جرګه وس روانه ده هو جرګه به اوس دی کیسو کې چې څه کېده خوش دا ټوله مسله ده جی دا مسله کله نه روانه ده دا خوزمکه ډیره په خوانه ده د نیکونو ده دا دی سره دا لنجه کم ټایم نه روانه ده زمونږه تقریبا دی سره د شلو کالو نه سره روانه ده وی مال لار نه راکینو مونږ ول لار ورکا نو خپل هم فیصله کا بیا بیا وی وی د دې سر مکه زیاته ده موږ سره کومه ده موږ سره کچونه وکړه بیا دې کیس واچو کیس په هغه کې فیصله شروع غو شو دا سلسله روانه روانه اوس دا یو ایشو فریم کا چې دا د نیکه چې کم دی نو دا د دیم نیکو زمونږ نو نیمه د دې کیږي نو نیمه زمونږ کیږي نو بس دغه مسله روانه ده په خواره سره روانه و موږ هیڅ ریزیسټنس نه دی کړی د دې خلاف موږ هر جرګې ته تیار او مونږ ته ټیک ته ګوهر صاحب تاسو خپل هم وکیلې په دې سوزونو په پویږی ما تقریبا پنځه کانال ځمخه کړې دي جوړیږي په دې باندې لانجو شو دوه کسان هم پکې مړ شو آیا دی فائدہ وکا دی نقصان وکا زکه چې کسان مړ شو ک عدالت ته گینی بم چې کم دینو دی ته سزا ورکړيږي ک جرګې ته گینی بم نقصان راشي زمون پښتانه ولی سوچ نه کوي زه ډیر نقصان دومره وکړي جی چې دا ټول نه غټ نقصان خدا دی چې دی خپل تشخص بیلو ځکه چې د پښتو په تاریخ کې اوسه پورې دا نه دي شوی چې چا په ښځه ډس کړی دی چې ښځه یا زنانه وسری نو که مټیزه شوي که مرګونه شوي هم ورته صبر کوي وایي پرېږده دا وخت نه دی د هغې باوجود زنانه وویشته مس فیکوریشن یې وکړو د هغې مخې وران کړو د دې نه علاوه دویم نقصان یې دا ده وکړو چې دغه ځمکه باندې خودی نه خلاصیږي د دې په څلورم به لګوي نو ځان به خلاصوي او درېمه نقصان یې دا وکړو چې دښمني جوړه کړه نو د پښتو کانګ له فصل کالم نه سر رسیږي په دغې کې یو سړی ډېر کمزوري کمزوري چته خو به خدای اوس ورکی کړه نو دا خو دې ډېر غټ غلطو کو بلې زمونږ زما ضرور کور روان کو چې د ماشومان پاتې شي هغې ته موږ ورو څونه خفه شو چې پلار مړ شي مور مړ شي چاته به راغونډېږي
شوکت سو ماشومان سلور ماشومان دوی لونه دی دوی زامن دی او یو اوس دغه تقریبا زیات نه زیات دغه 20 22 سال 23 سال دا سه به مشری دا سه ور پسې راځه دا سه نو دا ته شو چې الکان دی ماشومان جنکې دی نه پویږي نو منټلی یغي اوسم ګډوډ دی کور کې پټ پراتی چې خبرې شي ذهنی تور ډیر ګډوډ دی په مصیبت کې پراته دي نو دونه غټ کار خو څوک هم نه کوي دونه غټ کار خو ډیر لوی دښمنی چې د چاوی هغه باندې کوي ماشومان بم ته پوس کوي چې زمونږ د پلار سره ګناه او په سوا جواب باندې وښتر زمونږ د پلار سره ګناه او زمونږ د مور سره ګناه او ماشومان چې کم دي هغه هم بیمار دي بیمار شوی دي ذهنی تور هغه سکونی بالکل ګډوډ شوی دی کل گاڑی وڑی وی کل سوی کل ڈاکٹر لزی ڈاکٹر لے بوزی نو دا یو سڑی چھ پلار مڑ شی نو مور تر آگون شی ما شمان چھ مور مڑ شی نو پلار تر آگون شی دی چا تر آگون شی پا خوش کور کی سکی نیا نکا خوسر نشی کیناس دے ما ماگان خوسر ٹول من نشی کیناس دے نو دیر ظلم کل دے انتہائی ظلم دے دا پختو پا معاشرہ کے دا سی چتن نشوے لکھ دا دی چی سکلی دی اوس زمونږ دغه خواست دی چې ګورو حکومت ته زمونږ سترګې دي چې مونږ رپورټ کړی چې زمونږ د ادرسي وکړي او زمونږ د اګریوینسز ریډریس کړي دا ریډریسل د اګریوینسز زمونږ دا ذمواري د حکومت ته ګوهر صاحب مونږه کتلي زمونږ معاشره دا مرګ شي خلک بدللي د څوک د لرور اوجني څوک د پلار اوجني خلک اګریسیو لاړ شي کله چې دغه دښمنه شروع شي تعلیم خلک پریدي روزګار پریدي پسمانده شي لاړ شي مفروران شي دغه ماشومان به تاسو څنګه کنوینس کوي تاسو لپاره څومره ګران را چې دغه جنگ جګړو نه دی اوسم بچ کړی شي هغه ته تعلیم لار خو دی شي هغه د معاشري او خوب غړي جوړ کړی شي تاسو لپاره څومره ګران ډیر ګران خبره ډیر مشکله زما کوشش ده چې زه یم چې دا شی ختم شي او دغه شي سیټلمنت شي او دغه ماشومان چې کم دي دا خو مخکې نم زمونږ د تعلیم پورې لګیا دي ما د خپلو ماشومانو لا که ورینو دي که بچی دي که خورینې مې دي موږ ول په لاس کې تماچا ټوپک نه دی ورکړی موږ ول قلم ورکړی دی دی په قلم باندې کار کړی دی او په قلم پوهېږي په خپل ډیوټۍ په سبق پوهېږي اوس د سبق نه چې دي زه بیا راولو دې ته راغورځو دا څومره لوی لاس دی او څومره لوی نقصان دی خو موږ څوک نه پرېږدي که بعضې وخت کې به ته څه نه کوې خو بل دې نه پرېږدي نو چې بل دې نه پرېږدي او تار وخت یې وي او ډبه یې نو سړی د خپلې غوسې نه هم ریزیسټنس کوي نو بس الله پاک دې پکې خیر واچي او الله دې راتلونکي دغه زمونږ صحیح کړي نو زمونږ دا خواهش نه دی چې مونږ دا دښمنۍ دونه لرې کړو زیاتې کړو زمونږ په معاشره کې بیا پیغور هم وي په علاقه کې خلک پیغور هم درکوي پیغور درکوي په معاشره کې پیغور دی د پیغور د لاسه سړی جون نه شي تېرولی نو بس الله دې خیر وکړي او الله دې هغه وکړي چې زمونږ هم پکې خیر دی ټولو پکې خیر دی ډیره شکریا ډیره مهرباني ګران کتونکو تاسو د ګوهر صاحب خبرې هم واورېدي دوی هم دا خبره کوي چې دغه لږې چې کوم ځمکه وه د دې باندې تنازع شروع وه او دوه مرګونه پکې وشو د دې نه پس په پکې څومره نقصان کېدی شي په کار ده چې د دې لپاره اوس هم جرګه راشي او دوی وایي چې موږ ورسره سیټلمنټ کوو روغه ورسره کوو چې دا مسله حل شي او د دې نه وړاندې نور نقصان پکې ونه شي په دې کې به موږ نورې خبرې اترې هم کوو د وکیلانو سره به هم ملاویږو د پولیس موقف اغستو کوشش به هم کوو چې هغې په دې کې څومره پرمختګ کړی دی اوس پروګرام کې ځیو وړې شان د مې طرف ته موږ سره اوسئ ګران کتونکو دا وخت را سره د شوکت اوراره وقار احمد موجود دی د شوکت د ژوند په حواله به دې سره خبرې اترې کوو چې هغه څنګه انسانو هغه ژوند څنګه تیرولو او دلته په دومره مسله کې هغه څه کردار ادا کړی دی وقار د شوکت په باره کې راته وایي چې هغه دا دومره لنجه روانه وه د شل کالو راسي هغه دا څنګه ټریټ کوله آیا هغه چرته جنگ جګړه په دې کې خوښه کړې وه نه چې تر هغه زما هو وقار نوم دی او دا غر واریم او امداد خان زیم هم د دې خیش کوسیدونکي امداد موږ ترو او ډیر قابل او ډیر شریعت اسلام امن پسند سړی او په بانډه چیل خیش کې پایان میرا کې لوی شو اعلی تعلیم حاصل کړو
او لوی قانون دانو او هغه تر نن تاریخ پورې سولې کړې دي خو د چاروانې نه دی راوسته او دغه خلاف نه چې داسې اف آی آر شته نه داسې نور دغه شته دغه تاریخ پروت دی په دې غونډ ډسټرکټ نوشهرا کچرو کې قابل ترین وکیلو او دغه بار بار په دې چې کوم د دې تنازع وه ایک د جرګې مشران گواہی د درو قانون مسلسل لګیو به برخلافه په دوران کې هم هغه ورغلی دی او دا وته پیشګوئی کړې ده چې را زما د ځمکه والې زما سره دا روغ کې درې کاله مسلسل د جرګې مشران دا ټول خلک گواہ دي زمونږ د کلی ډېر سپینګیر مشران بار بار ورغلی دي او دا تاریخ پروت دی چې درې کاله هغه داسې روز نه کدا کړی چې دی کې د هغه رشتہ دار دا دواړه پرې کین چې دا د هغه رشتہ دارو دواړو پرې کینو تر ته هغه توجه ورکړې وو امن یې غوښتو او دا امن والے سړی هغه دومره امن خوښولو هغه جنگ نه خوښولو په دغه جنگ جګړو کې هغه څه کار نه یې ساتلی بیا هغه ولې ټارګټ شو جی دا داسې مسله شوې وه چې دی دغه دوران کې عمده چې کوم چا وویستلو د دې مشرانو سره له خیره په خیره مو کوي فوتګي شوې وه چې هغه د دې دواړو پیملو چې کوم دی زمونږ رشتہ دارو جنازه کې دی سره وشو خو هغه په ذهن کې نو امن والے سړیو د هغه ذهن ته دا خبره هم نه وه چې یاره دې سره زما تنازه شته یا به جوړیږي یا به وي هغه خو یو بل سوچ والے سمجھ والے سړیو د هغې کشران او مشران بیا په لار کې دته ناستې په ټیلیفون رابطې شوي دي او په یې فایرنګ کړی دی بیا هغې دواړه چې کوم دی نو شهیدان شو هغه جنگ جګړې نه کولې هغه دعا سلام وسره کولو چرته په دې مسله کې کار نه ساتلې هغه خلکو دی ولې ټارګټ وو اصل وجه سو جی دا غي مطلب دا چې را غي خدای چې را دا کم روس دا غي دا خو امن والے سړي دي او دین خو موږ دا مکم قبضه کړی دا ار یو شی مزه شوی دا دې زیات پوي والے دي چې موږ ته دین مین سړي دغه کو چې روس موږ ته بیا سو داسې سو کلاس پښتنه د غریبې کلی دي غریبې جون تیریږي نو هغه هم دغه غوسته چې بیا وروسته په دې کې لکه داسې قابل سړی او یو ښه سړی دغه پکې نه وي دغه ختمول غوښتل په دومره لانجه کې هغه خپل کشران کوم طرف ته بوتلی دي څومره د هغې کیریرې جوړولو جی دغه خو دوه بچی دي څلور زامن دوه زامن او دوه لوریانې دي او هغه دواړه نن سبا ایجوکیشن کې دي او هغه زوی کیډیټ دی او مشر چې کوم دی هغه هم اعلی تعلیم کړی دی خو لا پنجاب باندې نه دی جی هغه خو تر نن تاریخ پورې خپل بچو ته دا ځمکې هم نه دي خولې نه ورته دا خولې دي اعلی تعلیم یې پرې کړی دی اوس هم دی تعلیم جاری دی او دغه کیسو کتارو والا هغه کشران هم نه دي جی امر یې غوښتو خپل خاندان خلک یې څنګه را اوچت کړي دي چې تاسو دغه جنگ جګړو نه بچ شئ دغه مسلې مونږ په جرګو باندې ختمو چې دا شان د دوانو فریقینو ترمنځ سلو شي خاندان والے هم د دې نه منی کړو جی د دې هغه چې د ابتدایي نه دا کوشش و چې په خپل خاندان هغه اعلی تعلیم حاصل کړی دی او د جنگ جګړو دی پتونو وغیرہ فساد نه بیغم کړی دی ته خپل دی وجه نه تللی دی په نوخار کینټ ایسی کالونه په بی بلا کې هغه شایشی بزیرو او بار بار هم دا کوشش کړی چې زما خاندان اعلی تعلیم وسی یو بل قسم انسانو او امن یې غوښتو د دې خبرو نه هم په دې هم کړی دي خو به دا پکې دا کشران ته جاهل روچت شو دا کار ته نو شو او جی ګران کتونکو تاسو د وقار احمد خبرې هم واریدي چې شوکت مرحوم د دغه جنگ جګړو نه دومره الرجیک وو چې هغه کله هم پرې هو هغه په کینټ کې اوسېدو او د دې سیزونو نه ځان یو سیټ ته ساتلو خپل بچي هم سیټ ته ساتلو د دې سره خپل خاندان هم په ویلو چې دا مسلې د جرګو په ذریعہ باندې حل کېدې شي جنگ جګړو ته ضرورت ته په دې پروګرام کې نور هم خبرې اترې کوو موږ سره اوسې ګران کتونکو دا وخت د نوشهرا ډیسټریک کورټ کې موجود یو د شوکت صاحب ملګرو سره بدل د خبرې کوو دا غي سره چې کوم دلته شاګردان دي بیا دا غي د بار کونسل چې کوم دلته ملګری دي غي سره به دا غي د جون په حق لواني خبرې ترې کوم دا هم دا غي ملګری مون سره موجود دي نور خبرې غي سره کوم دا راته وایي چې تاسو خپل پیژندلو را سره کوي نوم هم څه دي شوکت صاحب د څومره ټایم نه پیژني اسیم خان لوکیټ زمانوم دي شوکت صاحب په ډیر پخوان پیژنم په 2004 نه دي کچرو تراغلم از لایر ما پریکټس شروع کړی دي دا هغه وخت نه شوکت سے پیژنم شوکت سے بیسیکلی ال ال بی د ګومل یونیورسيټي نه کړی و او بیا په 1982 کې چې کوم دی هغه پریکټیکل لایف راغلو او دلته کې ایز ای نوشهرا ډیسټریکټ بار ممبرز په تور باندې خپل پریکټس شروع کړ دا هغه پریکټس چې کوم دی په ټول نوخار ضلع باندې خور شو او دا هغه په مرګ باندې دا ټول نوخار ضلع چې کوم دی محروم شو د یو قابل د یو پر اعتماد د یو ډیر آنریبل استاد نا ځکه چې شوکت صاحب نه زما ملګری بلکې زما استاد مو زما ملګری مو زما
د پلار په هیز باندې مو زکه چې استاد روحاني پلار وی نو په دغه حواله سره چې کوم دی شوکت صاحب یو ډیر مخلص یو ډیر قابل انسانو کوم په وکالت کې په سیول سایډ باندې د وکیلانو شمیر کو نو چې په ټاپ 10 چې کوم وکیلان په کې پی کې کې جوړیږي په ټاپ 10 کې به د شوکت صاحب نوم چې کوم دی خامخا راځي زکه چې شوکت صاحب په ذات خود د علم سمندر وو هغه سره په هر ټاپک باندې دومره علم وو چې موږ په پس باندې خبره کوله کبه میډیکل باندې به وا کاغه په اګریکلچر باندې وا کاغه په د ټیکنالوژي په دور باندې به وا نو هغه سره د الله په فضل سره خبر برابر علم داغي باره کیو او هغه به چې کوم دی داغي بهترین طریقې سره به جواب زما په خیال باندې د شوکت صاحب چې کوم دی دا شهادت چې کوم دی دا د نوخار بار د پاره یو داسې ایرریپیریبل لاس دی چې دا بشریم پوره نشي دغه کمې پوره کېدل ډېره ګرانه خبره ده کارونه چلیږي کارونه شریم نه ودرېږي کیسونه هم دغه چلیږي کیسونه دغه شکر الحمدلله زه دا اخیری درې کال چې کوم ما سره هغه تیر کړل د دریو کالو کې به خصوصا هر عدالت ته به زه لېږلم ما ته به دی کې شهادت وکا دی کې دا وکا دی کې دا وکا او ما بغیر دا هغه کوم کیسونه چې پاتې شو اب ول موږ چلو هغه څه مسئله نشته خو د شوکت صاحب کمی چې کوم دی هغه نشي پوره کېدی د علم په حوالې سره د اخلاقیاتو په حوالې سره د انسانیت په حوالې سره او هغه د یو ډیر خو اخلاقو او یو ډیر زړه سوزونکې انسانو ډیر کورونه داسې وو چې دا هغه په وساطت باندې به چلیدل ډیر ماشومان دلته داسې وو چې ما ته په خپل باندې ما کتلي چې هغوی به دلته کې پالش پہ کوله ورته چې بچې سبق وایي او پیسې چې ستاسونه لګي زه به هغه برداشت کوم نو هغه یو ډیر زړه سوزیدونکې انسان وو یو ډیر مخلص انسان وو زما په خیال چې دا د انسانیت د پاره هم ډیر لوی لاس دی دا د ډسټرکټ بار نوشهرا د پاره هم لوی لاس دی او دا زموږ د وکلاو برادری د پاره خصوصا ډیر لوی لاس دی دا راته وایي چې دا هغه نور طبیعت څنګه او دا هغه مزاج اګریسیو او هغه سوړ او طبیعت چې کوم دی نو هغه به غوسه برداشت کوله د جنگ جګړو والو چې هغه په دغه دښمنۍ کې لاړو دا څنګه وایي شوکت صاحب یو ډیر کول اینڈ کام انسانو هغه کې غوسه نو می هغه په کلاینټ پم چرته غوسه نه کوله بعضی وخت په مونږ غوسه شو کلاینټ ته مونږ ته به وی چې نه بچي دا چې کوم دی دا مجبوری روړی دلتا دوی په تکلیف کې مبتلا دي او د دې د تکلیف چې کوم دی مونږ له پکا دي چې مونږ د خلکو په زړونو باندې پهې و لګو مونږ دې په دې باندې مال کې وانه چو نو هغه په دې حواله سره یو ډیر مخلص انسانو او ډیر خوش اخلاق انسانو ډیر ملنسار انسانو د دشمنۍ د تربګنۍ د دې سيزونو نه چې کوم دی هغه په دې شیز کې دلچسپی نه اغیشته بلکې هغه به دا خبره کوله چې یاره عظیم خان کده دا زمازمګه په کیزي اوم دی لاړ شي او دا خلک کده دې سکیږي نو مونږ دې واخلي او که نه کیږي نو بیا موږ سره څه کیږي په جرګونه چې کوم دی هغه کسان په جرګونه به تښتېدل هغه چې کوم دی شوکت صاحب وردام ویډیو جوړه که په قانون کې مو کیږي اوم دل در کوم که په جرګه کې را ناخلی اوم دل در کوم که په شرم را نه کیږي اوم دل در کوم زه تاسو نه رستونه یم لیکن دا یو داسې اګریسیو اکټ او داسې ظالمانه اقدام چې کوم کو او داسې بروتل قتل چې کوم دی دا غي د کورنۍ شو نو زما په خیال چې دا د انسانیت پورې د خندا کولو خبره ده او دا هغه کمی دا غي د کوروالو د پاره او زمونږ د پاره چې کوم دی یو داسې خوش اخلاق ملنسار انسان او چې کوم دی د جنگ جګړو نه بيزان ډېر لري ساتلو ایس جنگ جګړو والے انسان نو غوسه نه خوې دا غنو ډېر شریف او مهذب او خوش اخلاق انسانو ګراوند کتونکو تاسو د شوکت صاحب د ملګری خبرې هم اوریدي دلته په ډیسټریکټ بار کې نور ملګری داغي هم موجود دي د ډیسټریکټ بار صدر سره خبرې اترې کو په دې حواله په دې باندې احتجاج هم شوی داغه د قتل خلاف چې دی احتجاج ولې کړو داغي سم مطالبه او هغه مطالبه پوره شو کنه په دې باندې خبرې اترې کو موږ سره اوسئ ګراوند کتونکو دا وخت د ډیسټریکټ بار اسوسییشن نوشهرا کې موجود یو د ډیسټریکټ بار اسوسییشن صدر صاحب را سره موجود دي د شوکت صاحب حواله سره خبرې اترې کو صدر صاحب دراته وای شوکت صاحب دلته کې یو ډیر سینیئر وکیل او د دې ځای پرزیدنت هم پاتې شوی دی تاسو غنئ د اغې د مر چې کوم دی په داسې دښمنۍ کې تلل آیا اغه د جواز جوړېدو چې اغه د جنگ جګړو انسانو د طبیعت څنګه بسم الله الرحمن الرحیم د ټول ناول خو تاسو شکریا چې تاسو زمونږ ډیر سینیئر وردی ممبر حوالې سره دا پروګرام کول غواړي تاسو د دې ریکارډینګ کوي شوکت خان په 1982 کې په نوخار کې چې کله نوخار تحصیل و دلته کې هغه د وکیل په حیث باندې پریکټس شروع کړو او دا 2021 شو زما په خیال سلویخ کاله کم وبې شاغي وکالت شو
شوکت خان زمونږ د ډیسټریک بار نوخار صدر پاتې شو، زمونږ د نوخار نه د پښتونخوا بار کونسل کې ممبر پاتې شو. او شوکت خان مثال چې کوم دی هغه د هغې درون بوټي مثالو چې کم پھلدار بوټي وي، ځکه چې دې وخت کې کومونږ نوخار بار کې ګورو نو د هغې ټرین شوي شاګردان هغوی نن په خپل ځای باندې د یو درون بوټي حیثیت لري. نو زه ګڼم چې شوکت خان چې کم کنټریبیوشن دی د نوخار بار والی سره، د نوخار د ډسټرک والی سره، د دې نوخار د اوسیدونکو د خلکو والی سره، هغه ډیر زیات هغې ډیر زه همیشه دا ویم چې شوکت خان ډیر یو ژوندی ژوند تیر کړی و. همیشه به هغې خبره چې څه خبره به دوی په زړه باندې وه نو هغې به هغه خبره په هر صورت کې کوشش کولو چې په ښه انداز کې خبره کنوے کی. دویمه خبره دا ده چې شوکت خان ایز اے سیول لایر زمو په نوخار کې صرف نه ګڼم بلکې هغه د پښتونخوا په ښه وکیلانو کې داغه شمار کېدو. بېشکه چې کله ژوندی وي نو داغه قدر مونږ سره نه وي، دا زمونږ بدقسمتي ده د پښتنو په حیث باندې. خو کله چې ای وفات شو او ما سره بطور پریزیډنټ د پاکستان پوره پاکستان نه مختلف خلکو رابطه وکړي چې په هغې کې د های کورټ ججانه یا پای کې د سپریم کورټ سینئر وکیلان یا پای کې د ډسټرک بار پریزیډنټس یا پای کې نور سینئر وکیلان مختلف آفیس بیرر، نو مونږ ته دا احساس وشو چې د شوکت خان کمی چې کم دی زما په خیال زمونږ په ژوند باندې او د دې باروم چې څو پورې د دې اگزیسټنس وي دا ممکنه نه ده. بېشکه انسان چې کم دی دا به فانی کیږي. د شوکت خان د دې مرګ قابل نه و او نه هغه د دې سوچ خاوند و. همیشه شوکت خان کو په باروم کې هم خبره کړې ده، نو دا روغې خبرې کړې ده، د صلح خبرې کړې ده او ډیره ریزنیبل خبرې کړې ده. دا کومه واقعې چې هم شوې ده تاسو د دینه مخکې هم انټرویوز وکړو هغه ډېر ډیټیل کې تاسو سره خبرې وکړي. خو زه ګڼم چې شوکت خان ته سزا یا د شوکت خان کورودانی ته سزا صرف او صرف دا ملو شوې ده چې هغه وکیلو یا هغه د وکیل صاحب کورواله وه، کینی ادروایز د شوکت خان په دې چې کوم لیټیګیشن ذکر وشو په هغې کې دغه هیڅ قسمه رول نه و. چې مونږ دا وګړو چې دغه رول د وجې دغه مخالف یا دغه دشمن دې ځای ته راورسېدو چې دغه مطلب دی چې دغه وجلو پورې یا دغه د شهادت پورې یا دغه د مرګ پورې خبره لاړه. نو زه ګڼم اجتماعي طور د حکومت نه مطالبه هم دې والی سره ده چې دغه ګناه صرف او صرف دا وه چې هغه وکیل و، هغه ته مونږه مطلب دی چې دغه وجل کوو. نو داسې سوسایټي کې ژوند تیرول چې کم دی دا د برداشت نه بار خبره ده. تاسو احتجاج هم کړو، ډسټرکټ بار اسوسیشن هړتال کړو، تاسو په هړتال کولو ولې مجبور شي؟ زمونږ په دې معاشره کې هړتال کې احتجاج کې نو هله به اکشن اغستې کیږي. بدقسمتي دا ده چې تاسو څنګه ګوري زمونږ معاشره کې د کلی مشران هغې پورې تاله راضینامه نه کوي چې څو پورې جنگ نه وي شوی، او دغه رنګې د پښتو ډېر زوړ متل دی چې څو پورې بچي جړلې نه وي نو مور پی نه ورکوي. مونږه وکیلانو چې د شوکت خان په مرګ باندې کم درې ورځې هړتال وکړو، درې ورځې مونږه عدالتونو ته پیش نه شو، دا زمونږه ایز اے ټوکن آف ریسپیکټ شوکت خان سره او ایز اے ټوکن آف احتجاج د حکومت نه چې زمونږ یو سینئر ممبر چې دغه ګناه څنګه چې ما وایي چې صرف دا و چې هغه وکیلو داغه د مرګ واحد وجه دا ده، ځکه چې د کیس حوالی سره هغه په خپل کیس کې زه ګڼم چې زه به تورې پریزیډنټ دا ویم چې شاید چې دغه 1% هم په هغې کې مطلب سه انوالومنټ نه و، او که مونږ انډیویژولي هغه ته راولو شوکت خان ته نو شاید چې چېرته پکې دغه مرله رسېده یا نه رسېده چې دا کم ځمکې باندې ډسپیوټ دی. خو زه ګڼم چې دا د ځمکې ډسپیوټ خبره نه ده، دا صرف او صرف هغه ته سزا د وکالت د وجې میلاو شوې ده. نو د دې لپاره چې کم دی زمونږ ستاسو په وساطت باندې هم حکومت ته خواست دی چې زمونږ دا مطالبه ده چې کم لایرس پروټیکشن ایکټ دی چې کم زمونږ د دې سیمې د جنوبی ایشیا ملکونو کې په انډیا کې په بنگلاديش کې یو ځای بل ځای کې شته دی، مونږ دا ګړو چې دا د وخت ضرورت دی او لیګل پریکټیشن چې کم لایرس پروټیکشن ایکټ دی دا د زر تر زر اسمبلی نه پاشي چې سا والی سره وکیلان محفوظ شي، ځکه چې وکیل په عدالت کې ولاړ وي نو هغه د کلاینټس د رایټس د حقوقو دپاره ولاړ وي، د خپل موکل د حق دپاره ولاړ وي. او که چیرې مونږ د دې نه سټاپ کیږو چې نه بای زبه د کلاینټ د موکل حق له نه ودرېږم، نو زه ګڼم چې دا موکلین نو بیا چیرته ګرځي. نو دا اجتماعي طور د حکومت وقت ذمواري ده چې هغه مطلب دا دی چې عام عوامو ته بالعموم
او بیا چې کومه دا کمیونټی دا دیتا بالخصوص چې کم دینو دیتا شیلټر ورکی دیتا سکیورټی ورکی او د دې چې کم دینو د دې حفاظت وکړي شي. ګرانو کتونکو دا وخت را سره د شوکت خان سینیئر شاګرد موجود دی، شاهد حسن شاغی سره به خبرې اترې کوو. د شوکت صاحب حوالی سره دا راته وایي چې تاسو د څومره ټایم نه هغې سره شاګردي کوله او اوس په دغه دوران کې هغې تاسو سره څومره ټایم تیر کړی دی دلته کې د وکالت دوران؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. شوکت صاحب سره زما د والد صاحب تعلق و او د شوکت صاحب کور والے چې کومان و هغه زما په رشتہ داری کې مرازی زما لکه د خور غونتې و کزن و د یو کلی د ثوابی. او شوکت صاحب سره د وکالت نه مخکې زما چې کوم یاداشت نو هغه د 1982 دی چې کله شوکت صاحب موټر سایکل واغستو زه هغه وخت کې لسم کې هم نو مور ته مجی مال لږ موټر سایکل لا کوي نو هغه راته لکه خیال کوو چرته اونه جنګیږي خوږ نه شي. نو دا د 1982 نه زما هغه سره تعلق و. بیا په 92 کې ما هغې سره اپرینټسشپ شروع کو. نو د 1992 نه والله تر 10 ساعته پورې ډېرې کمې ورځې به داسې راغلي وي چې یاره زه او شوکت صاحب یو بل سره میلاو شوي نه یو، ولې چې دا د هغه سیټو او سمدستي جوخ ور سره زما سیټو. نو چې سهار به یو رالو نو اول به هغې سره سلام دعا وکړو او بیا به رالم خپل سیټ ته به کېناستم. او د هغې ورځې نه داسې ورځ نه ده راغلې چې یاره هغه دا حج مجلس چې تلو دغه دوران کې لږ کیپ پکې راغلی و. بیا د هغې هغه مسله وه لږه کرونا شي وه هم ډېره کریټیکل دغه وه، خدای پاک هغې کې هم دغه کو. خو دا واقعه چې که به وشو نو دا بالکل دی مونږ دومره زیات ډسټروی کړو او زه مینټلی ډېر زیات لکه شاک کړم. او بیا خاص کر د پښتنو په دې سوسایټي کې چې ښځې سره هغه سینډیټ شو نو دا یو ډېره زیاته قابل افسوسه ذاتی طور ما د پاره ټیک ته ټوله دنیا پہ خفا ده. خو زما خو هغه رور مو پلار مې مو دوست مې مو او ډېرې داسې واقعې دي چې هغه زه نشم ویلې. په 1.5 کاله وشو نو بس 1.5 کال یو ډېر لوی عمر دی او یو ډېر لوی دغه دی. خو علم مو ته هم زده کړی دی، سړیتوب مو هم ته زده کړی دی، روحاني پلار مو مو رور مو مو او ډېر زیات بس نشم ویلې په دې دغه کې. هغه سیټ ته چې ګورم نو بالکل زه بیا خپلو جذباتو باندې قابو نه شم ساتلی چې یاره اوس په دغه هلته نه چرته راشي. شاهین صاحب دا راته وایي چې دغه نور شاګردان به هغې څنګه ټریټ کول شوکت صاحب تاسو سره؟ خو نور شاګردان هم هغه شاګردانو سره رویه څنګه وه؟ ادیب یې څنګه ګایډ کول؟ داسې وه چې ما سره خو د هغې د شاګردۍ نه علاوه د رشتہ دارۍ او د پلار دغه تعلق هغه یو دغه ډېر زیات. او زه او دا بیا صاحب افتخار چې کوم دی مونږ تقریبا یو دغه باندې یو ورځ باندې راغلي وو لایسنس مو. بیا یو ځل نورو شاګردانو سره د هغې رویه چې کومه وه نو هغه بالکل لکه د پلار غوندې وه. او دا زه خپله دا آن ریکارډ خبره کوم چې لکه چې کله به نوی شاګرد رالو نو اپرنټسانو ته څوک داسې لکه فاینانشیل ایډ یا دا دغه نه ورکوي. هغې به کله کله ورته دغسې دغه ورکوي چې بچی زما بچی بس والا جیب کې واچو پیسې والا ضرور کاله کې هغه په ضرورت نه ومنو ورته به ووایي چې والا دا جسټ ټو انکریج هم لکه انکریج کولو به. بیا به کله کله ورته دا وبوي چې یاره دا فایل یو سا او سار به د ندی کې تپوسونه کوم. نو چې هغه شاګرد به فایل یوړو سار به ته هسې دوه درې څلور تپوسونه وکړل نو ورته به نه خروانې انشاءالله دغسې محنت کوه فایلونه ګوره کتاب به ورته یو ورکو چې یاره دې کتاب کې باندې زه تپوسونه کوم هفته ټایم دی تا سره ته دا کتاب پڑھاو کا وجه ګوره زه تپوس کوم چې کې فیل نه شي لایک دس. او ډېر ښکلی او یو ډېر ښه دغه کې لکه چې څنګه د پلار او د زوی هغه رشته وي که نه چرته سختي نه وکړي چرته مونږ په غوسه نه لیدلې. حالانکه زه مونږ چې کله شاګردانو نو مونږ نه د هغه په کیسونو کې ډېرې غټې غټې مسټیکس شي هغه به ولېږلو نو مونږ نه به داسې څه مسټیکس وغیرہ وشو نو یو ډزنټ میټر تاسو نه څوک ګیلې نه کوي زما سر تېره ولې وي زه بیټی کوم. نو هغه یو ډېر بل شانتې سړی او بس مونږ ته الله پاک محروم کړو او دا شهادت په دغه په دغه کې دغه لیکلی. اصل خبره دا ده چې استاد چې کوم وي او خاص کر د وکالت استاد
د عام د ډاکټرۍ استادی د انجینئرۍ استادی نه د وکالت او دغه ډیر زیات دی په دې وجه ګران دی شاګرد استادی کول چې هغه موږ ته صرف لا خو موږ کتابونو کې ما خیال دی چې کم یو وکیلی نو هغه لا ویلی نو راځي لا پروفیشن ته لا نه بغیر خو ته وی راځي نه کتابونه ټول ویلي اصل خبره بیا د تا فیلډ کې دا چې تا څوک څنګه جوړی او پرفیکټ وکیل تا نه نو هغه به موږ ته نه صرف لا هغه خول وسره دا به هم خول چې او جج ته پیش کېږي د ستا د آرګومنټس طریقه څنګه ده او یو ګورئ دلته موږ ته د ډیرو خپل ججان دي د ادارې ډیویژن خپل ججان دي بیا د میدانی علاقو خپل ججان دي بیا پائے کہ دو قسم درې واړه قسمونو سړو سره درې قسمونه خزي دي راځي فیمیل هم د هغه ډیویژن نه راځي اوس که تر ادارې جج ته پیش شي اور تو د تو اور تم وې نو هغه ډیر دا بتندې تریو کی که آپ جناب دې هغه ته نی ویلی نو هغه لغونې لا دې خبرو باندې ډیر مایند کوي نو موږ هغه بیسک خبرو باندې پویلو چې ته وکیل خو ته خو چې ته ایڈریس کې کورٹ نو ته به څنګه ایڈریس کې ته به سر کې سوې ته به میټ کې سوې ته به خپل کیس کنکلوژن څنګه کې راغونډې به څنګه هغه وکیل دی چې دا ټول خبرې هغه کور کی نو دا مور د خېټې نه څوک نشي زده کولی دا ستا ټیچر پورې ده چې ستا ټیچر څنګه وي الی هغه اثر ټول عمر په خپل شاګرد وي نو که یو وکیل ښه وي نو ته پوه شه چې دی اټومیټیکلی یو د ښه وکیل شاګرد پاتې دی او که یو وکیل کې څه کمی وي نو مطلب دا دی اټومیټیکلی ته پوه شه چې هغه هغه ټیچنګ نه شوی چې کم پکارو نو شوکت صاحب اگر چې موږ سره براه راست څه تعلق نو نه مې پارټۍ کې سیاسي تعلق و نه مې ورسره معاشرتي څه تعلق و څنګه شاهد خان خو چې موږ پہ ما نه پیژندو خو ما کمی نه دی محسوس کړی په دې خبره کې چیرې شاید که پیژندو نو هغه ډېر ښه ټریټ کړی او دې کم نه بلکې زه سره ټولو کې زیات هم ټولو کې زیات قریبی سړی زوما او ډېر رسپیکټر اچھی موږ سرګټ نه سوار نه کوو خو زه اکثر خاندم که موږ کول یم نو هغه په مخکې به زندگی کې چرته نه وکړي نه غلطه خبره 28 سال زما پریکټیس شو ګرانو کتونکو تاسو د شوکت خان د فیملی خبرې هم واورېدې دا هغه رور ګوهر علي هم ډیر تفصیل سره دغه مسلې په اړه باندې خپل بیان مخې ته راوړو د دې نه علاوه تاسو د شوکت خان د شاګردانو او دغه بیا نور وکیلانو خبرې هم واورېدې د نوخار ډیسټریکټ کورټ کې اوس به ځو پولیس طرف ته چې پولیس په دې کیس کې څومره پرمختګ کړی دی تر اوسه پورې څو کسان گرفتار شوي دي آیا ملزمان گرفتار دي که نه دي د هغې خلاف څه کاروایی کیږي او ډی آر سي دلته چې کله په نوخار کې مونږ خبره کوو د جنگ جګړو حوالی سره نو په ډی آر سي کې تر اوسه پورې څومره کیسونه حل شوي دي آیا ډی آر سي د دې توان لري چې هلته خلکو مسلې حل کړي او کنه په دې باندې ځو پولیس سره خبرې کوو دا واقعه په 8/9/2021 باندې شوې ده تقریبا سهار 9:30 بجې وي شوکت خان دا وای په کلی کې یو جنازه واغې لتلی څنګه چې واپس راتلل نو دا دوه کسانو یو ظفر دی او بل عدنان دی هغوی ورپسې په موټر سایکل باندې ورپسې وو فایرنګ یې په وکړو د فایرنګ په نتیجه کې شوکت خان او د هغه وایف هیډ شو او د هغه په نتیجه کې اکسپایر شو څنګه چې د دې واقعي اطلاع شوه زمونږ ډسټرکټ پولیس افیسر محمد اقبال خان زه ایس پی انویسټیګیشنز اے ایس پی کینټ او نور څومره پولیس افسران چې دي پوری طور باندې موقع له ورسېدو موقع چې زه هغه مونږ کارډن کړه د ملزمانو د گرفتارۍ کوشش هم شروع کړو ملزمان خو چونکې د موقع نه فرار شو خو مونږ څومره افرټس چې دي د هغوی د ارست لپاره کړي دي د هغوی خپل خپلوان هم راوچت کړي دي ناکه بندې هم هلته پلیس کړي دي ټیکنیکل خلک هم پکې انوالو کړی دی د دې نه علاوه ڈی پی او سے پدی کی اسپیشل ٹیم مقرر کرے دے دا ڈی پی او سے پسر برائے کی پاگے کے زیما اے ایس پی کینٹ تھے نور زمونگا ٹیکنیکل اسٹاف تھے اسے چوز دی زمونگا دا خط الوسا کوشش تھے منگا کوشش کو جدا ملزمان زر تر زر گرفتار شی بالکل ڈی آر سی خود یا اوڈر خ فورم دے خاص کر دا دے لینڈ ڈسپیوٹ پہ حوالہ باندھے دا زنانہ وہ مسئلے بھی اور زمونگا پنوخار کے الحمد للہ چسمرا ڈی آر سی دی که هغه په نوشیرا کینټ کې دي که په پبو کې دي که په اکوړي دغه کې دي نو ډېرې ښې ښې جرګې کړي ډېرې ښې ښې فیصلې کړي دي او ډېرې ښې ښې ایشوې ریزالو کړي دي نو د هغوی نه خو مونږ مطمئنه مو یو د هغوی هغه دغه چې دي آؤټ پټ ډېر زیات پازیټیو دی او مزید هم پکې مونږ دغه کوجي ډېرې مسلې دلته په نوخار کې چې دي نو هغه لینډ ډسپیوټ دي د ځمکو مسلې دي د هغې نه علاوه فیملی ڈسپیوٹ تھی پدہ حوالہ باندھے زمنگا وسیع پروگرام دا آئی جی پی سیب دا طرف نہ ڈی جی مردان طرف نہ روان دے منگا پ مختلف سرکلوں کے کلی کچہرائے روان دی خلق منگا را بلو کلی کچہرائے نتا
او مونږ پاره کې کوشش دا کو چې مونږ پکې الډر انوالو کو جرګې پکې انوالو کو او زه په وسوک سره وایلی شم چې دا کوم اوس پروګرام روان دی د ای جی پی سیب د ډی ای جی سیب او د ډی پی او سیب د طرف نه نو زه په وسوک سره وایلی شم چې ان شاء الله تعالی چې دا کومه تنازی دي دا به ډیره زیاتې ریډیو شي بالکل د دې خلاف زمونږ ډیسټریکټ پولیس افسر دا کوم چې کوم قبضه ماپی دي لینډ گریبر دي دا غوی لیستونه مونږ تیار کړی دي د زیاتر خلاف د زیاتر کسانو خلاف مونږ اکشن اخیستی دی مونږ په 3 MPO کې هغوی اریسټ کړی دي هری پور او ڈی خان ته هم دغه کړی دي او نور هم د هغوی خلاف کریمینل کیسز دغه کړی دي او زمونږ د ډیسټریکټ نوخار پولیس د طرف نه دا کوشش دی چې دا لینډ گریبر زمونږ دې ته پرېنږدو چې د خلکو نه په زور باندې ځمکې قبضه کړي یا خلکو ته د خلک د کورونو نه بې دخله کړي گرانو کتونکو تاسو د شوکت خان د فیملی خبرې هم اوریدې د دین علاوه د وکیلانو خبرې هم تاسو اوریدې او د پولیس موقف هم مخې ترالو دغلته چې کومه جګړه شوې ده هغه د جایداد په تنازع باندې شوې ده او زمونږ پښتانه هم په دغه جایداد باندې راضي او یو بل وژنې جایداد تنازع زمونږ په دغه معاشره کې زیاتې شوې دي کله نه چې د جایداد ویلیو زیاته شوې ده د هغې قیمت سیوا شوې دی هم هغې سره جنګ جګړې هم سیوا شوې دي پکار ده چې مونږ دغه مسلې د جرګو په ذریعه حل کړو د پولیس ڈی آر سی نظام په ذریعه حل کو او کچرتا دغه ڈی آر سی نظام کې چرته کې کمې دي خامې دي پکار د چې دغه خامې پوره شي او زمونږ د معاشره د جنگ جګړو نه پاک شي ګرام کتونکو د پروګرام وخت سره رسیدي د کیمرامن علی عباس سره اجازه واړو د الله پامان